الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد وقيل علم لذاته. امام بیضاوی رحمه الله فرمائی په لفظ الله کې اختلاف ہو چې دا اسم مشتقی او که اسم عالمی دی. نو کې اختلاف د وړاندې نه دا خلکو ذکر وکړو چې هغه وی دا صفت مشتقی دی او دا اسم مشتق او عالم مشتقی دی. نو د وړاندې دا خبره ختمه شو. اوس فقیل سره دا خبره ذکر کوي چې دا عالم دی د ذات د الله د پاره چې ذات مخصوصه د الله دی. نو داغه د پاره عالم دی. دا قول مولانا یوازې د دوی نه بلکې دیرا نقل نه بلکې دا د جمهور امت دا قول له چې دا عالم د ذات مخصوصه دی. آی کې امام رازی دی، غزالی دی، امام الحرمین دی، امام ابو حنیفه رحمه الله او دا ټول ارباب علم دا سلفن و خلفن ډیر کم خلق داری چې هغه ته صفت وای نور ورته سوی عالم لکه زیاده چې شخص معین د پانرون دی. نو داسې الله هم عالم دی د ذات مخصوصه لپاره. اوس دا خبره چې الله عالم دی د ذات مخصوصه لپاره دا مدعا و مدعا باندې خلق سوای دلایل. اول دلیل شروع کیږي لانه سرا، اول دلیل ذکر کیږي 50 سرا لانه سرا. نو د دلیل خلاصه ده چې الله علم د ذات مخصوصه ده پاره دی لانه یوصف ولا یوصف به. الله همیشه په درجه د موصوف کې واقع کیږي ولا یوصف به، په لفظ الله سره صفت نه واقع کیږي. نو لانه یوصف ولا یوصف به، دا الله همیشه په درجه د موصوف کې او په د سره د بل شي صفت نه د بل چا صفت نه واقع کیږي. دا صورت وکل ما هذا شانه فهو عالم. کم شی چې همیشه په درجه د موصوف کې او صفت نه واقع کیږي هغه عالمي. نو لفظ الله څه شو عالم. صغرام ښکارا ده دلیل نه غواړي او کبرام ظاهره ده لانه یوصف. تاسو ګورئ په هر ځای کې الله موصوف واقع کیږي. په دې بسم الله الرحمن الرحیم کې لفظ الله موصوف او رحمان او رحیم سری صفات. نو لانه یوصف به، لانه یوصف ولا یوصف به وكل ما هذا شانه فهو علم. نو لفظ الله هم علم. ولانه لا بد له من اسم تجري عليه صفاته ولا يصلح له مما يطلق عليه سواه. غرض علامه موصوف د دې عبارتنا هغه ده چې څنګه په خارج کې یو موصوفي څنګه چې په خارج کې یو موصوفي او دغه موصوفي خارجي ته صفات ثابتېږي په خارج کې. نو هکذا داسې پکار ده چې دغه موصوفي خارجي نه من تعبیر په یو اسم سره وکړو عالم سره چې دغه موصوفي خارجي نه عبارتي او اجرا د صفاتو پال اجرا د صفاتو په دغه اسم وشي. اجرا د صفاتو په اسم وشي. مثلا دا عبدالحی موصوفی خارجی دی، موصوفی خارجی دی او دی موصوفی خارجی کی علم دی مثلا سخاوت دی پکی او عقل دی پکی. نو علم دی سخاوت دی او عقل دی خو په خارج کی، په خارج کی علم هم لري سخاوت هم لري او په خارج کی نو چې په خارج کی
یعنی د اجراء او صفات د پاره په خارج کې موصوف خارجي ضروری دی. نو هکذا یو داسې اسم هم پکار دی چې هغه اسم تعبیر او عبارت وي د دغه موصوف خارجي نه، او اجراء د صفات په دغه اسم کېږي کوم چې تعبیر د دغه امر خارجي نه دی. چې کوم نو زبردست ویم عبد الحی عالم سخیون بهادر دا څه ووایم مثلا ورسېده کپو پینش سوال دغه موصوف خارجي چې د اجراء د صفاتو د پاره په دې موصوف په خارج کې یو اسم پکاري، نو هغه اسم د لفظ الله نه علاوه بل یو شي کنه. لفظ الله د عالم نشي، صفت نشي، هغه بل یو اسم شي. دیوی په نورو صفاتو کې معنی صفتی هغه پکې اشکار دي. رحمان دے کا رحیم دے کا عزیز دے کا قہار دے کا جبار دے آئی کی مفاہیم کلیہ بھی او په خلاف تا چانا دا لفظ اللہ نا چا لفظ اللہ دے کے معنی صفتی ندا بلکہ معنی علمی پکے غالب والا معنی علمی دا پکے نو صلاحیت دا دی فقط لفظ اللہ لری، نور نہ لری، اللہ لری او نور اور رسیدیں. وَلِأَنَّهُ بلدار چے شان دادے چے لابد لہو من اسمن لابودی دا دا اللہ دا ذات دا اللہ دا پارا من اسمن دا یو اسم نا لابودی دا تجری علیہ صفاتو چے بیا پا دا اسم بانے اجرا دا چاکی گی دا صفاتو او ولا يصلح له صلاحیت نلری له د اجراء د صفاتو د پاره مما د هغه نه چې اطلاق کېدل شي په الله سوا هو بغیر د لفظ الله نه، بغیر د چانه لفظ الله نه د نور صلاحیت نه لري. او څوک صلاحیت لري؟ نو ولانه لابد له من اسم. یاره دا زیلک مشکل لنو بار بار ذکر ما تینا اول تعبیر دیر خکڑے و زبیرہ دورسی دے کنا اگا دا کنا چتا موصوف خارجی التناس دی نو پا خارج کی تا موصوف نو دا صفاتو لپارا پا خارج کی موصوف پکار دے چی اجرا دا صفتونو پا دا موصوف خارجی کی گی چی دے عالم دے عادل دے منصف دے سخی دے پا خارج کی نو موصوف خارجی پکار نو یو اسم پکار دے چی تعبیر دغه موصوف خارجی نشي او اجرا بیا د صفاتونو پاغه اسم شي. زبیر عالم دے زبیر سخی دے بی تقدیم الخ پوش او نور یہ کنا دے کنا نو بہر حال پوش کنا او یا مثال په تور باندې سخی یا مثلا بہادر وغیرہ. ولأنه لابد له لابدی من اسم دے او اسمنا شبیہ تجری علیہ صفاتو ولا يصلح له صلاحیتنا لري در اجراء صفاتو لپاره چتلاقی کیگی پدا سوا ہو بغیر د لفظ چانا. ولأنه لو كان وصفا غرض د علامہ موصوف دلیل ثالث تے پتاگا مدعا مانے چھے لفظ اللہ عالم دے دا ذات مخصوص تپارا حاصل دلی دلیل دارے وَلِأَنَّهُ لَوْ كَانَ وَصْفًا کچرتا لفظ دا اللہ چرتا سشی نو لم يكن قوله لا إله إلا الله توحيدا فمثل دا لا إله إلا الرحمن حاصل دار اوڑان دی دلیلینو او دی دلیل کی او فرق اوڑان دی دوارا دلیلان اگا پا نمت دا قیاس اقترانی بانی او ڈائریکٹ دا ثابتولو چه لفظ اللہ سی شیده
علم دی. اوس دریم دلیل په نمت د قیاس استثنایی دی یو او وصفیت نفی کیږي او عالمیت په ثابت کیږي. مخکې خدای چې ډایرک عالم دی لانه یوصف ولا وصف وصفیت نفی کیږي او عالمیت په ثابت کیږي. نو دا فرق هذا هو الفرق. مثلا زه دلایل وایم چې حضرت صاحب سره امیر صاحب دا رجل له دا سړی دی ځکه د دې ګیره دار چې ګیره هغه سړی دا سړی دی دا سوایم. او دریم دلیل دا وایم که دا چرته زنانه وي نو دا به کور کې ناسته او دی عمر کې به 15 زامن او 10 لونه وي. او دا نشته نو چې نشته نو دا سره سړی د څه وایم چې زنانه نه ده نو زنانه نه ده نو سړی دی. نو لفظ الله عالم دی ځکه دا صفت نه دی وصف نه دی سند وصف نه دی. نو چې وصف نه دی نو څه شو او وصف ولې نه دی. لو کان لفظ الله وصفا لم تكن كلمة التوحيد مفيدة للتوحيد لكن التالي باطل فالمقدم مثله. لفظ دا اللہ چرتا وصف ہوئے لفظ اللہ تعالی سے وصف نو بیا به کلمه توحید مفید د توحید د پارنشي تالی باطل مقدمه بطلان التالي اخو خکاره ده چې کلمه توحید مفید د توحید د پارنشي نو علیه بالله کلمه شرک به مفید د توحید سره نو کلمه توحید خو مفید د توحید د پاره دا نه د باطل لیول کې دا او وجه الملازمه. اما وجه الملازمه وجه الملازمه چې الله تعالی وصف شي وصف مشتق شي وصف بما هو وصف داغه په مفهوم کې کلیت وی یعنی صدق په کثیرینو باندې وی داغه په مفهوم کې صدق په چا باندې وی په کثیرینو باندې وی یعنی دانه چې بالفعل به یقینا صادریږي په کلی کې دا ضروري نه ده چې هغه به یقینا څه شي کېږي په ډېر صادقي ولی منګه نه دی ویلي مفهوم کلی دی توایي چې نفس مفهوم داغه کې اباء عن الصدق على کثیرین نه وګدې جمله مو آیا چې دای په مفهوم کې حاضیت نه خصوص نه بس جزئی دی ته چې داغه په مفهوم کې حاضیت او کلی دی ته چې داغه په مفهوم کې حاضیت نه نبی اسنی کلیات داسي چې داغه یو فردم په خارج کې موجود نه بلکې معنی لکه شریک الباری اجتماع النقیزین ارتفاع النقیزین لا شی دې سيزونو په مفاهیمو کې حاضیت نشته خصوص نشته نو ځکه تاسو وی کلیات او سنی کلی داسي چې داغه یو فرد نور ممتنع لکه واجب الوجود دا کلی دی حاضیت پکې نشته خو یو فرد شته او نور ممتنع دي او کله به کلی داسي چې یو فرد به وي هغه نور به ممکن شمسون انور وسی شي ممکن سنی کلی ودسی لکه انسانون اکلیات السبع السیار یادا سویل شي نو هغه محدودی اسی شی محدودی او استوري محدود دی بس او سلی بدن چې غیر محدود به لکه انسان په نيز د حکماو ایو عالم قدیم دی انسان قدیم دی نو انسان قدیم دی نو هغه افراد سره دای په نيز ولاړ نو کلی دی توانی چې نفس مفهوم ابانه کې د صدق نه په کثیرینو یعنی حاضیت او خصوص پکې ته نه وي نو که لفظ الله چرته وصف شي
نو لا اله الا الله کې دا الله راغل دی دا هم وصف شي صفت بشي چې صفت شنو صفت به ماهیه صفت اي کې همنه نبی د صدق نه په کثیرینو نو دیو بیا صادقي په کثیرینو چا به صادقي نو چې په کثیرینو صادق شو احتمال پکې راغی د صدق علی کثیرین نو لکه څنګه چې یو سره فلا اله الا الرحمن سره فلا اله الا الرحمن سره یو سره مسلمانی کی نه یو سره لا اله الا العزیز القهار لا اله الا الرحمن لا اله الا الكريم دانه مسلمان نبیا فلا اله الا الله سره یو سره مسلمانی اي سرولي نه مسلمانی انت صفات بما هي صفات اغه کی حمل په کثیرینو صدق په کثیرینو داغی مفاهیم ابانه کې د صدق نه په کثیرینو اي کې حاضیت او خصوص نه نو بیا باید دام صادق دی پچا باندې اج څنګه مفید د توحید نری نو دا به مفید د چانه وید ولانه لو كان كذا وصف نو بیا بنشي دا قول چې لا اله الا الله توحید بنشي فمثل لا اله الا الرحمن فانه لا يمنع الشرك دا څنګه معنی کوي ځکه واده د امر کلی د پاره وشوانو چام امر کلی د پاره وشوا نو بیا خو حاضیت په کې ترانه ہے خصوص رانه ہے نو توحید رانه ہے دا مسله ده دیوانه چا سوال کړل سوال داري چې دا راته وایا چې په کلمه د توحید کې پس تا مستثنانا پس تا استثنانا یو داس لفظ پکار دے چی اغا مختصی پا اللہ پوری پا نفس الامر کے دا پکار دے او کدا سے پکار دے چی دلالتو کی پا ذات تا اللہ دلالتو کی پچا بانے پا ذات تا اللہ کم یو پکار دے کته وای د کلمې توحید د پارا پست الا نا هغه لفظ ذکر کول پکار دي چې هغه په نفس الامر کې مختصی تر واجبہ نو لا اله الا الرحمن د الرحمن مختص تر واجبہ په نفس الامر کې مختص او کپست الا نا هغه لفظ ذکر کول پکاري چې دلالت کی په ذات واجبی پر نفس ذات الواجب دلالتو کی ناغا بیا لفظ اللام نشکول سکم نشکول لفظ لفظ اللہ ذکر نشکول ہے ذات واجبی چاہتا معلوم دے چاہ لفظ اللہ دلالتو کے پا مخصوص ذات باندے اگر ذکر نشکول ہے چاہ دا ذات واجبی بالکنہا و بکنہی ہاں علم چاہتا جواب اختصاص نفس الامری نہ دے پکاری آوازی بلکہ چھ دلالتو کی پچا بانے فذات واجبی بانے بخصوصی ہی دسی پیسو کی دلالت سوال دا سے دلالت خو پچام نشی کے دے لفظی اللہ جواب ولی نشی کے دے خالق اللہ دا سی بھی چې آله د استحضار کولی وي او مستحضر جزئی وي کله کله آله د استحضار کولی وي او مستحضر سوي جزئی لکه په ضمائرو کې وضع عامه او موضوع له خاص دی وضع عامه هو د هر مذکر مذکور سابقا د پاره وضع ده او بیا تنه داخله کوي یا لکه مثلا دا سے ہوا اسم اشارہ ہوا ہے ذالکہ اشارہ دا ہر مشار الیہ مذکور او بعید او داغه دا پارا دا خو بیا دې یو قسم راځي نو دغه رنګ لفظ الله دلالت په ذات واجبی اگر کبه وجه جزئی نشی کوله لکای نعلم لکای لا نعلم یعنی د دې وجه چې موږ ته پته نشته لأجل أن نعلم من تفتنشت
لیکن بوجہ کلیین، بوجہ نا کلیین تنسو کا غستے رکھی گی ذات واجبی، ذاتی سیشے واجبی. او کپدی تعبیر کو نشینو دسی ہوا ہے چې دا اللہ تصور بالکنا و بکنی بشخصی خو نکیگی خو بوجہی کی سنگا کی ورسی دے بگن نو دا بوجہی یعنی دا ذات واجبی دا سی صفتو نشتے چې دا غی پا وجبان من علم سمی وغیرہ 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 دی طریقو سرا من دا سی پی جنو چې بس دا لفظ اللہ دا دی ذات تپا نو دا ذات بالکنا بکنی اگر کزن پی جنما خو بالوجہ پی جنما نو ذات تا لفظ اللہ نا غستش تا لفظ اللہ نا سیشے غستش ذات اور رحمان خدا سے نہیں دے خود کیوں مانا وصفی دا صفتی مانا دا پکی کوشی اگود میں کدا سے لگوانے کنی نبیا ہوئے متا ستا یعنی دیو چې لا الہ الا اللہ سر سر مسلمانی او لا الہ الا الرحمن سر مسلمانی ذکر دی اول کی دلالت تے بذات په دې بیان کې رحمان فمانا صفتی را احتمال الصدق لري علی کثیرین من جواب کو مستثنا دا پارا نفس الامری اختصاص پکار دے او چاگہ با دلالت کے بذات مخصوص کسا پکاری نفس الامری اختصاص پکاری سپکاری نفس الامری اختصاص پکاری ناغا خو پر رحمان کمشتے او کچر دلالت پکی پذات ناغا ممکن ندے پلا الہ الا اللہ کی ہم نمانگ جواب کو چکل علد استحضار سوی آغا کلیوی او مستحضر سی جزیوی یا پا تعبیر آخر دا سے ہوا ہے چر اللہ بالکنا بکنی خو نکیگی خو بالوجہ کی دیشی نتیوزات بالوجم سڑے پی جنی بیاور لهم عالم کے خودلش بیاور لهم اگر کا بالکنا بکنی نپی جنی کوشو نو فإنه والأظهر اظهر دارت انه وصف في اصله اظهر دارت چیزی شده دا او وصف ده دا سی شده غرض دا بیزاوی دا دی عبارتنا ما هو المختار عنده ذکر کولی غرض دا بیزاوی دا دی عبارتنا ما هو المختار عنده یعنی تذکرت ما هی المختار عنده اگه دا چی دا لفظ اللہ سی شده وصف دی اصل کی دا وصف وی خو زمان دا وصف ما لفظ نده زم دی دا ویلے چی انا صفات دا صفت دا سره دی وصف مفهوم کی دا دا نقل معنی دیره دا نقل چی دیتی نقل کی گی بیا او په خلاف د چانه د صفت نه چا قائم بشي نو دا سی ویلې چې دا صفت ته نو زمان دا ډېره خوښه وه په مقابله د دې کې چې دي څه وایي وصف په بهرحال دې ښه پوهېږي دا وصف فی اصله دی صحیح دا ده چې دا وصف فی خو دومره مسله ده چې دی ورته وی دا وصف دی نو دوه خبرې به دې ذکر کوي سو خبری بکی دو خبری با ذکر کی یو دا چی ولی وصف دی نو لئن ذاته سر بددی وجه ذکر کی او دوائم ادانا چی وڑان دینا دری دلائل پا دا مدعای مذکوری قائم شو نو داغین جوابات ذکر کولم پکار دی داغین سا پکار دی نو دے با تی جواباتم خودے با اول جوابات ذکر کی او رستو بے بیا دلیل پا دی ذکر کئی چی داسی شیرے اصل کی او صفت دے وصف دے اصل کی دا برستو ذکر کئی وصل اللہ علیہ وسلم